دا کوم کیس تاسو مخې ته دی دا په 30 تاریخ باندې پرون د سلمہ کوم چې د مقتول حاجی نواب خور دا داراله تانه دا او دا واقعې بیان کا چې په 8 تاریخ باندې ردی کوټه دا کوم پیر چې د جالي پیر دی دا به نور نو او د با مختلف دوکي ورکولې نو دا کوم مقتول چې دی حاجی نواب د سره کمرې ته تللی دی په 8 تاریخ باندې او د کمرې نه د اوبو دپاره آواز کړی چې اوبه مال راوړې بیا پسې کمره بنده کړې ده او دا خبره یې کړې ده چې د ده قسمت خراب دی ده او د قسمت د ټیک کولو دپاره خپل عمل کومه جادو کومه یا مطلب خپل عملیات کومه په دغه سلسله کښې به دی په دې کمره کښې او چې زه کله وځمه نو تاسو به د به خیر دی که ته څه تکلیف اوس الټه یې کولې یا نور څه تکلیف و ده نو هغه به وي زه ځم او نور عملیات کومه او د دغه قسمت د ښه کولو کوشش کومه لهذا دی چې بیا کمرې ته ورغلي دي په دغه 8 تاریخ باندې د کوم وخت ورځ چې دا وقوع شوې ده نو دی ډېر په بد حل باندې پروت و د ده قې او د ده نور دغه حالات خراب و دا ده سره چې رابطه کړې ده ده دا خبره کړې ده دا کوم ملزم چې دی عباس علي نوم یې دی دا هم په دې تاج چوک کښې اوسېږي او دا خبره یې ورته کړې ده چې زه په قبرستان کښې ناست یم او زه نور عملیات کومه او دا به ټیک شي او تاسو که زما متعلق چا ته ووایي چې دی راغلی او یا ده دا کار کړی نو زه به دا ټول کور چې دی دا کوم دغه چې دی دا به تاسو چت راواچوم یا به ستاسو دا کور کوم جنات چې دي نو هغه به ستاسو کور وسوځوي لهذا تاسو به چا ته دا خبره نه کوئ نو دا سړی چې هغوی هسپتال ته وړلی دی او دغه کړی دی نو هغه په دغې کښې جان بحق شوی دی بیا دوی چې دی نو دا کومه وقفه چې په دې دغه کښې راغلې ده رپورټ کښې د د یرې د وجې نه چې یاره مونږ ته دا جناتو په ترو باندې دا سړی څه نقصان ونه رسوي او مونږ باندې کور روانه چې یا کور ونه سوځي یا بل کس ته څه نقصان ونه رسوي حالانکه دا سړی چې دی د ده بل روزګار نشته د ده دغه روزګار دی چې خلکو له دوکې ورکول خلکو ته دا ویل چې یاره ستاسو کور کښې چې کومه سونۍ نو هغه به زه ډبل کومه دغه شان یې د دې حاجي نواب نه کوم چې مقتول دی د ده د کور نه چې څومره سونا او دغه چې دي نو هغه دغه شان پې اوچتي کړي دي او پیسې هم ته یې اخیستي دي 16 تولې سونه چې ده نو هغه تقریبا د ده د کور نه وړی شوې ده او 42 لک روپۍ هم ترې دغه کړي دي او بله د دې دغه مقتول چې کومه کور والو نو هغې د خلاف یې داسې د ده بړکاو کړی وو چې هغې ته هغه طلاق ورکړی وو او بیا ورته وایي چې ستا بل واده ځکه نه کېږي چې ستا قسمت خراب دی نو لهذا ته دومره عملیات به کوو نو ته به بېرته ستا قسمت ټیک شي نو په دغه صورت کښې بیا چې کله د سلمہ رپورټ ته راغلې ده تاڼې ته ایس ټي او صاحب زمونږ د افسرانو په نوټس کښې راوستې ده او آر پي او صاحب ناصر محمد ستي او دغه شان ډي پي او صاحب اشفي الله خان ګنډاپور په دې کښې خصوصي نوټس واخېستو دې کښې ایف آی آر چې کله درج شو خصوصي ټیم یې دې له مقرر کړی چې پای کې ایس پي انویسټیګیشن پای کې د سی ټي ډي ایس پي انور خان پای کې ایس ایچ او حبیب سید خان مشرف خان انویسټیګیشن افسر دی ورسره یو لیب انچارج ایس آی زمونږ شامل دی په ټیم کښې هغوی دا ټیم ورته جوړ کړو او دغه ملزم د ګرفتارۍ کوشش جاري و چې دا انویسټیګیشن افسر ایس ایچ او صاحب دا سړی ګرفتار کړی دی او دا زمونږ سره اوس په مینګورې حوالات کښې دی د دې نه وروسته چې دی په دې کې کیس کښې د دغه مقتول چې دی نو هغه خو دفن شوی دی لهذا د ده د قبر کوشایي اګزومیشن د پاره باقاعده عدالت ته دغه شوی دی درخواست شوی دی او د ده نیکسټ ټیوزډے باندې به دغه دغه کېږي د قبر کوشایي کېږي قبر کوشایي نه وروسته او چې څه مخې ته راځي هغه مونږ ستاسو سره شیر کوو او دا ټیم چې دې دپاره کوم مقرر دی هغه به دا کیس چې دی د دې ملزم په هر پهلو باندې انټروګیشن کوي مختلف خلک را روان دي چې د هغوی سره دوکې کړي هغوی ته ویلي چې د دې سیزونو نه به مونږ سونه جوړو د چاولو نه به سونه جوړو کله پتیله ورکړې په دې کښې سونه کېده وایي بیا هغه دوکه کړی ده دوکه کړی سونه ته وړې ده نو ډېر قسمه قسم سیزونه را روان دي تاڼې ته پای کښې به په خپله خپله تاڼې په لیول باندې انکوایریز کېږي او کوم دا کیس چې دی نو په دې کښې به دغه ټیم تفتیش کوي دې کښې زمونږ انسپکټر مشرف خان تفتیشي افسر دی هغه پکښې تفتیش کوي دغه وقوه خو یې نه ده منلې کومه چې د زنانه د طلاق ته البته دا وقوه چې ده نو پولیس مخې ته دا منلی شوې ده او د دې دغه یې کړی دی اعتراف یې کړی دی چې دا جرم زمانه شوی دی.